السلام علیکم ملګرو، امید لرم چې ټول به خیخه برابر وای. مونږ دا وخه په شارجه ریاست کې یو په سیفزون کې او مونږ روان یو اوس د خیره سره په ټور باندې د امریکر ګارډن ده، او امید لرم چې هغه به د ټولو ډیر خوښ هم شي او زمونږ سره به په دې ویډیو کې اوسئ. د خیره سره درې خواږه ملګري دي، یو خوشدل خان دی دا منځ کې چې دی دا زمونږ ډېر خوږ ملګری حبیب خان دی، او دا بل خوا دی چې ولاړ دی جو دا مې رور دی کشر بلال خان، او انشاءالله زمونږ سره اوسئ. امید لرو چې دا ویډیو به ستاسو ډېره خوښه شي. Thank you.
you.